vibration with Somo. Slush Mohe. د خیبر پختونخوا شمالي لهجات کې ګړ به ګړ او د هغو پورا خاندان اوسېدو هغو به خپلو بچو ته هره شپه دا نصیحت کوو چې تاسو به د انسانانو ابادۍ لخوا لا نه ورځئ. دا ولې به نه ورځئ؟ هغه ځکه بچی چې انسانان زموږ نه یریږي او چې موږ هر چرته وینې نو موږ وژنو. لږې ورځې پس د بارانونو موسم سټارټ شو او تیز باران راخته شو. د تیز باران د لاسه او د سیلاب ډېره زیاته خطره وه. د سیلاب د خطرې د لاسه له ګړبګړ او د هغو پوره خاندان په غار کې خفه ناست وو. یوه ورځ هغوی په کور کې ناست وو چې سیلاب دی راغی. او د سیلابونو د وجې نه له ګړبګړ د خپلو غارونو نه بې درکه شو او د خوراک په تالاش کې په هر ځای کې ګرځېدل ځکه چې خوراک ورته نه ملاوېده. او د ډېر تالاش نه پس اخره کې هغه انساني ابادۍ ته ورداخل شو ځکه چې خوراک ورته هېڅ کله هم نه ملاوېده. له ګړبګړ چې کومې علاقې ته داخل شو په هغې کې بخت رحمان او د هغو خاندان هم اوسېدو. یوه ورځ بخت رحمان په خپل پټي کې لګیا و کار یې کوو چې هغو له ګړبګړ ولیدو او ډېر زیات ویرېدو او د ویر د وجې نه خپل کور ځای منډه کړه. بخت رحمانه داسې را منډې وهې، ته خو نن وختي کور ته راغلې، ولې څه جلو شو؟ شابه ما ته زر ووایه. ښځې په پټي کې مې کار کوو نو هلته کې مې کوږ ولیدو او چې څنګه مې ولیدو نو هلته نه ځکه را منډه مې کړه. هو درېشچا وې، ستا د پیر به ووی د ګړبګړ په کوم ځای کې وو. الله دا دې راته څه وې؟ نو ولې زه تا ته دروغ وایم، پټي کې مې کار کوو نو هلته مې ولیدو. ودرېږه چې مور ته خبر کړه، ما څه چې هغه واړو به هلته را پرېږدي. هلا مور، السلام علیکم. څنګه یې مورو؟ ښه یې؟ واړه څنګه دي؟ ښه دي؟ او ښه یمه بچی، ته ښه یې؟ بخت رحمان څنګه دی؟ ښه دی؟ ښه یم مور نو. بخت رحمان ښه دی، ګزاره کوی نو. او مورو، او واړه څنګه دي؟ او رندار ښه ده؟ بیا کور ده که بیا را پلار کرتلې ده؟ نه بچی، خو بیا را پلار کرتلې ده، هغه کور کښېني او چې ګورې د څادرې په سر کړي او د پلار کر روانې او واړه هم د ځان پسې بوتلې دي. مورو، پرون بخت رحمان په پټي کې کار کوو نو پټ کوږې ولیدو. نو رندار ته ټلیفون وکړه چې واړه خیال ساتیا سه چې له ګړبګړې وخوري، صحیح ده؟ پرېږده چې دا خو کوږ وخوري، چې ډېر خو خلاص شو، خو دا واړو را سره غم دی، اسه چې دا واړو راله وخوري. او که نه مور ټلیفون ورته وکړه پوه یې که اسه چې واړو خوږ کې. زه مور بیا به خبرې وکړو بخت رحمان له پټي نه راغی، صحیح شو؟ زه بند کړه سما. او دغه شانتي د لګړبګړ دا خبر په ټوله علاقه کې خور شو او د دې خبر نه د کلي مشر هم خبر شو. د کلي مشر خپل خلکو ته دا اعلان وکړو، تاسو ټول به سبا خپل هتیار را واخلئ او د لګړبګړ په تلاش کې به اوزو. لګړبګړ به یا وجنو او یا به یې نیسو. چې خلکو واورېدو نو خپل هتیار یې را واغستو او ځنګل طرف ته د لګړبګړ په تلاش کې روان شو. هغه دې لکه له ګړبګړ د ونې شاته ناست دی، شابه شابه ولې؟ خو له ګړبګړ ته بچ شو او وتښتېدو. ډېر د مې ماشوم چې کله د فایر آواز واورېدو نو د هغوی پسې راغی او هغوی ته یې داسې وویل، تاسو له ګړبګړ وجنئ ما، ځکه دا زموږ د ماحول یوه ضروري حصه ده. دا مردار ناور خوري او زموږ ماحول صفا کوي، نو تاسو مهرباني وکړئ وایلډ لایف والا ته کار وکړئ چې هغه راشي او دا ونیسي او خپل علاقو ته بوزي. او دغه شان له ګړبګړ وایلډ لایف والا گرفتار کو او خپل علاقې ته بوتلو او هلته کې پرېښودو. که ستاسو زما دا قصه خوښه شوې نو پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ او لایک کړئ او شیئر یې کړئ.